سلام له خورشید دیو به جی خبرون ته خراغلاست. ناروی د بین افغانی خبرو د کوربتوب لپاره له خپل چمتووالي خبر ورکړ. د افغانستان لپاره د ناروی ځانګړي استازي تېره ورځ ملي والی حکومت له اجرا رئیس سره په کتنه کې زیاته کړه. هیواد د آلمان په همکاری چمتو دی چې د افغان سولې په اړه د بین افغاني ناستې لپاره لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. اجرایي رئیس د ناروې له دغه وړاندیزه هرکلی کړی دی. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي تېره ورځ قطر او افغانستان ته خپل نهم سفر پیل کړ. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې زلمی خلیزاد به د قطر په دوحې کې له طالب استازو سره تر خبرو وروسته کابل ته راشي. خبر پاڼه زیاتوي ښاغلی خلیزاد به په کابل کې د ملي یووالي حکومت له مشرانو سره د سولې بهیر په اړه سلام مشورې وکړي او هغوی به د بین الافغاني خبرو لپاره وهڅوي. له دې سره سم طالبانو د بین الافغاني خبرو لپاره د سیاسي لورو د مرکچي پلاوي د غړو د نمونو پر پټ ساتلو نیوکه کړې ده. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند ویلي ښایي د یاد پلاوي د نمونو پټ ساتل د اختلاف او یا هم د یوې ځانګړې کړې په لاس کې وي او په وینا کې چیرې داسې وي نو بیا د ټولو لورو ګډ پلاوی نه بلل کیږي او نه هم د فیصلې واک لري. نوموړي له افغان سیاسیونو هم غوښتي چې په دې برخه کې خپل دریځ روښانه کړي. دغه څرګندونې په داسې حال کې دي چې تر دې مخکې افغان حکومت له طالب استازو سره د بین الافغاني خبرو لپاره د یو 15 کسیز پلاوي له جوړولو خبر ورکړی و خو تر اوسه د نمونو په اړه څه نه دي ویل شوي. په ورته وخت کې د امریکا ولسمشر ویلي ډاډه نه دی چې طالبان له افغان حکومت سره خبرو ته کښېني. ډونالډ ټرمپ زیاته کړې چې طالبان افغان حکومت ته درناوی نه لري او دا مسئله یې درک کړې ده. د نوموړي په باور طالبان لیواله دي چې له امریکا سره جګړه ودروي ځکه هغوی په دې لړ کې ډېر څه له لاسه ورکړي دي. تر اوسه افغان حکومت د دغو خبرو په غبرګون کې څه نه دي ویلي. یو 15 کلن ماشوم په سمنګانو کې د انسان تښتونکو له منګولو وژغورل شو. د سمنګانو د امنیه قمندانې ویاند وایي دغه ماشوم څه موده مخکې له حضرت سلطان ولسوالۍ تښتول شوی و خو بلاخره تېره ورځ د یادې ولسوالۍ له کوکجر سیمې آزاد او بېرته کورنۍ ته سپارل شوی دی. د نوموړي په وینا د دغې پیښې په تړاو درې کسان له دو وسلو سره یو ځای نیول شوي دي. د غور په مرکز کې د افغان ځواکونو په یو لړ عملیاتو کې 30 طالبان وژل شوي او 8 نورې ټپیان دي. د کورنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې په دغو عملیاتو کې چې تېره ورځ فیروسکو ښار په لویدیځه سیمه کې ترسره شوي دریو پولیسانو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. له دې سره سم په غور کې د طالبانو نومول شوی مالي مسؤول چې اختر محمد نومېده هم تېره ورځ د دولتیار ولسوالۍ په کورک سیمه کې له پولیس سره په مخامخ نښته کې وژل شوی او یو دولتي سرتېری هم د طالبانو له منګولو آزاد شوی دی. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل.